موږ یې هم راویښ کړو. داسې به نه وایې چې تا مې ولې زړه غواړي، داسې به نه وایې چې تا مې ولې زړه غواړي، سړی چې تږی شي نو خامخا اوبه غواړي. او یوازې درد د زړه مې تا پورې محدود نه دی، د زړه مې تا پورې محدود نه دی، له تا نه پس رانه اوس هم ژوند بې له ده غواړي. په خپل وطن خو د جنت په شانتې فخر کوي، په خپل وطن خو د جنت په شانتې فخر کوي، که په دوزخ هم شي نو امن پښتانه غواړي. نو د خپرونې په دې برخه کې انوش انبر ته بلنه ورکوو چې راسي خپله شاعري راسره شریک. انوش انبر. زه هم په خپل وار سره ناستو ملګرو ته د شرق راډیو ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه، نیک هیلې، احترامات او د دې ترڅنګ د اختر مبارکي وړاندې کوم. هیله ده چې دا اختر به د سولې او د امن پیلامه وي. غزل نه مخکې بیتونه وایم وایي درته لوګی د سپېلنو په کار دی. درته لوګی د سپېلنو مننه استاذه. وایي درته لوګی د سپېلنو په کار دی، پام دې په سرو سرو اننګو په کار دی. درته لوګی د سپېلنو په کار دی، پام دې په سرو سرو اننګو په کار دی. د ماتو شوو وعدو شمار څه کوي؟ د ماتو شو مننه. د ماتو شوو وعدو شمار څه کوي؟ شمار مې د زړه د ماتېدو په کار دی. د ماتو شوو وعدو شمار څه کوي؟ شمار مې د زړه د ماتېدو په کار دی. زړه مې له تا نه قرارېږي چېرته. مننه وزیري صاحب. وایي زړه مې له تا نه قرارېږي چېرته، دې ته ګزار ستا د بڼو په کار دی. زړه مې له تا نه قرارېږي چېرته، دې ته ګزار ستا د بڼو په کار دی. باید د شجاع صاحب چې نه امبر ته مې زړه نه ورکوم، نه امبر ته مې زړه نه ورکوم، نه څه اعتبار په لیونو په کار دی. غزل دی چې پن که د معیار جامې اغوستې دي، ما هم د پنکار جامې اغوستې دي. څومره ښه. پن که د معیار جامې اغوستې دي، ما هم د پنکار جامې اغوستې دي. سپین مخ ګلابي جوړه او تور اوربل، سپین مخ ګلابي جوړه او تور اوربل، وا ګل د بهار جامې اغوستې دي. سپین مخ ګلابي جوړه او تور اوربل، وا ګل د بهار جامې اغوستې دي. ستا په تور مې وژني تماشه کوه، ستا په تور مې وژني. مننه. ستا په تور مې وژني تماشه کوه، ماته یې د دار جامې اغوستې دي. ستا په تور مې وژني تماشه کوه، ماته یې د دار جامې اغوستې دي. کلي کې د کلي جامې خوند کوي، کلي کې د کلي جامې خوند کوي، خار کې مې د خار جامې اغوستې دي. کلي کې د کلي جامې خوند کوي، خار کې مې د خار جامې اغوستې دي. هڅه مې د ژوند د بقا سیوری دی، هڅه مې د ژوند د بقا سیوری دی، ما د انتظار جامې اغوستې دي. زو امبره دواړه د یار کلي ته، زو امبره دواړه د یار کلي ته، ښه دی ما ته یار جامې اغوستې دي. یو دوه اختریز بیتونه دي چې بیدار صاحب مرور شوی رانه یار اختر کې، مرور شوی رانه یار اختر کې، دا به په خوله کې د چا پلار اختر کې. مرور شوی رانه یار اختر کې، دا به په خوله کې د چا پلار اختر کې، چې د غربت په ګرد کې پټ ناست یم نو زه به څه وکړم سینګار اختر کې. چې د غربت په ګرد کې پټ ناست یم نو زه به څه وکړم سینګار اختر کې. پرون مې خویندو راته وویل لالا نه مو جامې شته نه پیزار اختر کې. پرون مې خویندو راته وویل لالا نه مو جامې شته نه پیزار اختر کې. ټول خپه شوي را پخلا که بیرته، ټول خپه شوي را پخلا که بیرته، په هیڅ چا مه کوه ګزار اختر کې. نړۍ مننه.